د امریکای متحده ایالاتونو استخباراتي سازمان یا سی آی ای په افغانستان کې د خپلې تګلارې په بدلولو سره د طالبانو د مشرانو په نخښه کولو باندې تمرکز کوي. امریکایي چارواکي وایي چې دغه سازمان د لومړي ځل لپاره په مستقیمه توګه د طالب مشرانو د په نخښه کولو لپاره تګلاره جوړوي. دغه چارواکي وایي چې سی آی ای کوچني ټیمونه افغانستان ته لیږي ترڅو له افغان ځانګړو ځواکونو سره یو ځای د طالب مشران په نخښه کړي. ملي دفاع وزارت د سی آی ای له دغې تګلارې هر کله کوي. سلام وخت مو په خیر. زه زوی سعادت یم او تاسو له ټولو نیوز ارمانه تودې خبرې خبرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې مېلمانه دي د ولسي جرګې غړی هیلۍ ارشاد، د اجرا ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل، د امنیتي چارو شنونکی جنرال غرزی خواخوږی او سیاسي فعال بهار مهر. تاسو ته ښه راغلاست. خو ته په خیر راغلی. اول راځم فیصل صاحب، تاسو ته د امریکا څارګره اداره یا سی آی ای په افغانستان کې وایي چې طالب مشران د وژلو او نیولو لپاره دوی چریکي عملیات پیلوي. اول کراش په دې باندې بحث وکړو، دا تر کومه ځای پورې د افغان حکومت سره دغه موضوعات مخکې شریک شوي دي، نه دي شریک شوي دي، دې په اغېزمنتیا باندې بحث وکړو. په تېرو کې ځینې نیوکې دغه وي چې هغه کوم امریکایي خاص ځواکونه چې په افغانستان کې عملیات ترسره کول، دوی په عملیاتو کې ځینې نیمګړتیاوې وې، ملکي خلک یې په نښه کول، او د خلکو هم د دوی څخه ښه نه راتلل، او هغه عملیات ترسره کېدل هم دومره موثره نه وو. دا عملیات په کوم چوکاټ کې ترسره کیږي؟ ډېره مننه، سلامت اوسئ. په افغانستان کې بهرني ځواکونه نه ناټو، نه امریکا او نه کوم بل هېواد پوځي ماموریت نور نه لري په افغانستان کې. هغوی هر ډول فعالیت چې کوي هغه د افغانستان د ځواکونو په ملاتړ باندې کیږي. زموږ د مصالحو امنیتي او دفاعي ځواکونو په حمایت کې هر کار چې کیږي د هغو د حمایت لپاره دی. بینان د سی آی ای متخصصین چې افغانستان ته راځي، هغوی به د افغانستان د خاصو ځواکونو سره کار کوي، هغوی ته مشوره ورکوي، د هغوی د پلانونو د غنا لپاره به کار کوي چې بالاخره زموږ د خاصو ځواکونو عملیات نور هم موثره سي. موږ وکولای سو چې په هغو ساحو کې چې ځان ته هدف تعینوو، د وسلوالو مخالفینو مشخصا د طالبانو او د حقاني ډلې رهبري په نښه سي، د هغوی مراکز په نښه سي، او وکولای سو چې موږ له هغې ناحیې څخه نور نتیجې ترلاسه کړو. په تېرو دوو درې کلونو کې زموږ تر ټولو بریالي عملیات هغه عملیات وو چې هغه خاص ځواکونو کړي دي. د شپنی عملیات د خاص ځواکونو له درس څخه تر ټولو بریالي عملیات وو. په هغه کې زموږ تلفات افغان ځواکونو کړي دي. زموږ تلفات په هغه کې بیخي د صفر سره برابر دي. ملکي تلفات په هغه کې بیخي نشته، او ټول زیان چې دی هغه مخالفینو ته او د هغوی رهبرۍ ته رسیږي. په هغو ساحو کې خاص ځواکونه عملیات کوي چې هغه د طالبانو مرکزونه دي، د هغوی پټنځایونه دي، هلته ورځي که د هغوی زندانونه غواړي په نښه کړي، که غواړي چې خلک آزاد کړي، او که غواړي چې د مخالفین رهبري په نښه کړي، خپل اهداف په ډېره لنډه موده کې ترلاسه کوي. که د سی آی ای متخصصین په افغانستان کې اضافه کیږي، دا زموږ د ځواکونو سره مرسته کوي چې فعالیت تر پخوا بهتره سي. موږ د وسلوالو پټنځایونه، د هغوی رهبري او مراکز په نښه کړو، او وکولای سو چې نتیجه ترلاسه کړو. له هغه څخه پرته هم یعنی په یوازې سر به دغه ځواکونه په افغانستان کې عملیات نه کوي، د افغان امنیتي ځواکونو په څنګ کې به دوی دغه عملیات مخته وړي؟ د ټولو عملیاتو مشري، مالکیت او مسؤلیت افغان ځواکونو پر غاړه دی. بهرني سرتیري چې په افغانستان کې دي، که هغوی چیرې په جنګي ماموریتونو کې هم دخیل کیږي، شکل کیږي، هغه ماموریتونه به هم د افغان ځواکونو په ملاتړ او د افغان ځواکونو په غوښتنه باندې وي. دا پته نه هم کله چې موږ د بهرنیانو څخه په هوایي برخه کې د مرستې غوښتنه کوو، د هغوی مرسته زموږ د غوښتنې څخه وروسته راځي. یعنی کله چې موږ غوښتنه کوو چې په دغه ځای کې ضرورت یې تاسې همکاري وکړي، بیا هغوی همکاري کوي. نو هر ډول فعالیت ته بهرني سرتیر په افغانستان کې به هغه د افغان ځواکونو تر غوښتنې وروسته او د افغان ځواکونو په حمایت او ملاتړ باندې وي، ترڅو افغان ځواکونه ښه تقویه سي او له عملیاتو څخه یې څنګه چې توقع کېږي هماغسې نتیجه ترلاسه. سلامات سي، بېرته تاسو ته راګرځم. ارشاد صاحب، تاسو فکر کوئ دا عملیات څومره تاسو اغېزمن بولئ، او په ورته وخت کې تر کومه ځای پورې دا د افغانستان د پاره د امریکې د تګلارې ښکارندویي کوي چې په اول کې تاسو په جریان کې یاست، هغه وخت کې به دوی یوازې القاعده په نښه کول، اما وروسته یې دې څخه طالبان او طالب مشرانو په نښه کول هم، او هغه هم دوی وایي چې په هېڅ صورت سره دوی نور نشي کولی د دوی څخه پټ شي. تر کومه ځای پورې په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسېدو دپاره یو ښه پیلامه بولئ؟
مننه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته د میز ګډونوال ته محترم لیدونکو ته وړاندې کوم اول خو زه خپله همیشه موافقه هم د دې تګلارې اگر چې ډېر په انتقادو سره مواجه سوه او موږ د موږ خلکو دا ګناه ده چې ډېر لنډمهال فکر کوو داسې نتیجه د یو کار نه سنجوو په هماغه دقه کې مثلا چې یو ملاقات په عمان کې کیږي او دلته انفجار کیږي او ټول خلکو دا دل پروسه چې د موږ مشران تللي وو عمان ته داسې لنډ لنډ فکر باید ونکړو دا ستراتیژي چې جوړه سوې ده دا ما په نظر په اوږدمهال کې ډېره ښه نتیجه ورکوي او له دې نه باید موږ سترګې پټې نه کړو او دې کې موږ باید لږ همکار اوسو او له دې نه هم زه ملاتړ کوم چې دا خبرې کړې چې مخصوصا ویلي چې د طالبانو مشران به هم هدف قرار ورکوو اگر چې یو باریکي پکې ده یعنې تر اوسه پورې هم ښایي نه وهل بعد له دې وهئ خو که داسې خبرې چې هم مشران وایي د ما په نظر کشران دي یا خو دې کې کوم مشکل نه ده مشکل په دغې کې ده چې موږ د موږ استخبارات څنګه وسي کولای چې دوی سره هغه همکاري وکړي چې د دوی هغه پټنځایونه مشخص کړي ورته او ورویښي حتی په پاکستان کې څه ډول ممکنه ده ارشاد صاحب هغه اعتماد او باور چې باید شتون ولري ترمنځ شتون لري نړیوال ځواکونه چې په افغانستان کې دوی کوم ماموریت مخته وړي یا اوس کې به دوی د خاص ځواکونه راځي او د دوی هغه تعلیم او تربیې کچې ته په کتو سره ممکنه ده چې دوی د همغږۍ سره د عملیاتو مخته ویسي وګورئ دغه څه اوس تاسو یادم کړه چې بعضې د سی آی خلک راځي او دلته او امکان شته شخصي کمپانیو سره هم دوی وایي چې د شخصي کمپانیو کسان به هم راشي چې د بلاک واټر ډېره بده تجربه موږ تاسو په افغانستان کې لرو چې هغې بګونه خلک هم په نښه کول هغه خبر خو د بلاک واټر خو د خدای فضل اوس دا خبر ونه سوه په توافق نه رسېدل البته د موږ د حکومت لخوا دا ونه منل سوه چې هغوی په دې نتیجه ورسېږي بلاک واټر به کله کله په یو خاصې مرحلې کې فایده مند واوسي که چیرته کوم ولایت یا کومه ولسوالي د دښمن لخوا نیول کیږي او په غیږ کې نور افغان ځواکونه غور مسله او غور مجهز نه دي چې ور داخل سي او دوی موږ تاسو معلوم دي چې خاص سیستم لري چې له عوان هم کولای سي چې په یو مخصوص وسایل سره هغه پړو سره په ډیر سرعت ځان واچي او هغه خلک هلته لمنځه یوسي په دغه یو وړې عیسه کې ما په نظر غور ډیر بدي به ونه لري غیر د افغانستان حکومت او موږ د افغانستان خلکو په دې موافق نه یو چې شخصي کمپنۍ درسي خو دغه سی آی خلک سره ځي او دلته د موږ د استخباراتو مامورینو ته که چېرته ټریننګ ورکوي دا به ډېر ښه کار وسي ځکه چې اول خو په عموم کې افغانستان یو ځوان هېواد ده او سمې تجربې نه لري په بل دا تاسو ته ووایم چې د موږ استخبارات غوره چې شاید باید قوي واوسي نه دي قوي اگر چې مصرف په ډېر کېږي پیسې په ډېر ورکول کېږي او دغه د موږ مشرانو هم دا خبرې کړي چې حتی اوپراتیفي پیسې د یو باجګیری غوندې بعضې مشران ته ورکول کېږي هغه اوپراتیفي پیسې چې د موږ امنیت ریاست ته ورکول کېږي البته دا کار کېده چې اوس هم کېږي که نه کېږي زه معلومات نه لرم مشران دې باید په دې خبره وغږېږي خو زما په نظر که راسي او دوی ته لږ ټریننګ ورکړي او دوی تربیه کړي او لږ یې فعاله وساتي دا به ښه خبرې خو ډېره مهمه خبر داده چې موږ استخبارات باید دومره قوي واوسي چې اصلا د طالبانو پټنځایونه خو په پاکستان کې دي هغه نښې ادرسونه دې ورپه نښه کړي او د افغانستان خو معلومات درکړي سلامت اوسې جنرال صاحب تاسو فکر کوئ تر کومه ځای پورې به په اوس کې په کومه طرح باندې چې دوی کار کوي او سی آی ای او امریکا حکومت غواړي دلته په افغانستان کې یو شمېر چریکي عملیات دوی په لاره واچوي اول که راشو د دغې په اغېزمنتیا باندې موږ تاسو بحث وکړو تر کومه ځای پورې دغه عملیات څومره اغېزمن بولي چریکي عملیات په اوسنیو شرایطو د جګړې قوانینو وضعیت ته په کتو سره او د پراخو پوځي عملیاتو په پرتله تر کومه ځای پورې ارزانه هم تمامېږي او اغېزمن هم تمامېږي د میز ګډونوال تاسو تخنیکي همکاران ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم ګورئ موږ د 14 کالو تجربې لرونکي هیواد یو چې په دا 14 کالو کې امریکا متحده ایالاتو خاصه ځانګړي قوتونه او خپله فوځونه چې باري فوځ دی او د څلوېشت چې نه څلوېشت هیوادونه د ناتو چې اوس نه دېرش هیوادونه دي هغوی قوه دلته په افغانستان کې موجود وو او هر یو خپل ځانګړي استخبارات لري بې د شکه چې هر جزسام د نظام یو چیر ځي استخبارات ورسره وي او خپل فعالیت یې کول او احتمالا ایجنتوري معلم به ولري او حتمي ده چې یو څوک چې یو چیرې قوه لري حتما ایجنتوري هم لري خو
دغه پالیسی تغییر کړی دی، ځکه چې پخوا په پالیسی کې داسې و چې د طالبانو مشرانو په تنځایونه په یاد مې دی چې د افغانستان د امنیت ریاست یو وخت چې امرالله خان په راس کې و لست جوړ کړي او لست کرزي صاحب و مشرف ته ورکړي، ځایونه، تلیفون نمبرې، آدرسونه او ټول مشخصات یې ورکړ سو. او پاکستانیان ملګر وو چې موږ سره نشته، هېڅ ناممکن دی، یو هم نشته. او دا مسله امریکایانو ته هم ورکړ سو، داسې نه ده چې هغوی هم نه وو خبر. هغوی هم خبر و، خو دا عمل اجراات عملیات نه کول. حتی د القاعده ګروپ، حتی د ګروپ د القاعده چې په ایران کې فعال و، ایمان الزوایری چیرې دی، سیف العادل چیرې دی، د القاعده دوه اصلي مشران چیرې دی، دا ټول په تنځایونه ټول او د خپله د اسامه فامیلونه دا ټول ادرسونه ورکړه سو، خو دوی اجراات ونه کړه. اوسنی شرایط کې د دوی پالیسي تقریبا تغییر کړی دی، ځکه چې د طالب ځای اوس داعش نیسي. د داعش اوس په دغه چیز کې زه په دې موافق نه یم، ځکه موافق نه یم چې که دغه عملیات کېږي په افغانستان کې افغانان وژني، دغه خلک د طالبان مشران دا د نورو ګروپو مشران دي مو وژني، زه منم. او دلته دوی وایي چې شل تورستي نړیوالېشت چې دی القاعده دی، حزب المجاهدین دی، ګروه ملا نظیر دی، تحریک طالبای پاکستان دی، جهاد الاسلامي دی، تحریک لشکر جنگوی دی، جماعت الارار دی، حزب الله دی، جند الله دی، اسلامی ازبکستان دی، د ترکستان جهاد گروپ دی، اتا القدس گروپ دی، لشکر طیبه دی او نور ټول کې وای وخت واري. نو دا ټول دلته فعال دی. د دې فعالیت د دې په یوازې د طالبانو چې دا مشتبه د مرل ورنه، ځکه چې اوس د طالب پالت د منځوي خواته ځي، ځکه چې هغه لیدرشپی چې په خوا د ملا مدبر اخوند په وخت کې درلود، وروسته د ملا کله چې منصور صاحب راغی هغه ضعیفتر سو. او د جنرال صاحب اما غیدا تر کومه زفر بیا ثابتېږي چې بیا ښه او بدتره ګرشتون لري. طالب مشران باید په نښه شي چې هر قسمی چیرته نشي پرېدلی، اما د نورو په اړه باندې به څه ډول دوی کولی شي دلته دوی له منځه ویسي؟ مشکل دلته څه دی؟ د امن امان ته رسېدل یا دلته د دغه تروریزم په وړاندې مبارزه یوازې طالب مشکل جوړ کړی، او که نه نورې ترهګرې ډلې هم دي چې د طالب یې دې حالت ته رسول؟ زه مطمئن یم اوس طالبان منځه ویسي ټوټې ټوټې دي. تاسو خبر یاست چې په دغه حادثه کې چې د غور په ولایت کې د جماعت باندې چې عمله وسو، په هغه کې د طالبانو مشران وژل شوي دي، د طالب والی په غور کې وژل شوی دی، او هغه ګروپ چې د ملا رسول سره دی هغه طالبانو باندې دا برید شوی دی، د خلکو په منځ کې دا برید شوی دی. یعنی هلته اختلافات زیات دي، یعنی دوی خپل هم یو بل سره وژني. موږ ته دا بیا یو بل شعار دی، او دا شعار زموږ په ګټه نه دی. زه اول وایم چې د داعش رهبران وژنه، د دغه ګروپو مشران وژنه، په پاکستان کې په زغرده لشکر طیبه مشر راځي په استدیو کې دریږي، بیانیه ورکوي او وایي چې زه غواړم چې انتخابات کې ګډون وکم، او نوم د حزب خپل مسلم لیگ په نامه بدلوي. نو هغه باید ووژل سي، او دا هغوی بیخي معلوم الآل آدرس دی. دلته یو ټیکې چې موږ ته مهم دی او اساسي بنیادی دا دی چې امریکایانو دغه ګروپ چې راولي د وکیلات صاحب د خبرو په تایید سره چې هلته بلاک واټر ته اجازه ورنه کړي، اما اوس د بلاک واټر سره په قرارداد کې نه راوړي. د بلاک واټر افراد به د سی آی سره په مزدوري یا په اجرت باندې راځي. دا خو عرفوي قاتلان باید راولي چې دا سم انداخ کولی سي او پروګرام لري، هلیکوپتر ورته ورکول کېږي او امکانات ورکول کېږي چې دا هغه پراتفي زیرو ګروپ دی په نړۍ کې د استخباراتو دی. افغان ځواکونو سره مخ کې ویلي چې په ګډه باندې دوی عملیات مخته وړي، اما باور لري دوی هغه تعلیم تربیه ته په کتو سره دوی هغه کوم په عملیاتو کې کوم خلاص لاس چې دوی لري د افغان ځواکونو سره بیا ځای په داوس هفته کې ترامپ یو بل صلاحیت سی آی ای ته ورکړي چې مستقل عملیات کولای شي. یعنی دا بیا چې کله چې مستقل عملیات صلاحیت سی آی ای لري، نو هغه بیا د افغان سره شریک نه کوي. اکثرا هغوی په استخباراتي اپراتیفي لوبه کې دوی وایي چې موږ ډیر بار باور نه لرو، ځکه چې آدرس کور کو هغه آدرس مخکې زموږ نه تخلیصي یا هغه هدف له منځه تللی. اوس پرون د امریکا د بهرنیو چارو وزیر افغانستان ته راغی، کابل ته نه، افغانستان ته. ویل کېدی چې کابل کې دی، اما هغه بګرام ته راغلی، او متاسفانه چې زموږ ولسمشر او اجرایه رئیس او د نور لوړپوړې چارواکي ځان ته وغوښتي، او هلته ورسره زما په سیمه کې، زما په حاکمیت کې، زما په حکومت کې په داسې حال کې چې نا اعلان شده سفر دی، او هغه ځای کې تک دا خپله زموږ لپاره د همسایګانو او دا نور لپاره
لپاره کمښت دی. اما عیني واقعیت هم دغه څه دی چې د امریکې د دفاع وزیر کابل ته راغلی او تاسو ویل دل چې هغه هلته په دوی باندې برید ترسره شو. په مایید هوایي ډګر باندې دغه ټول ته په کار مسله اعتبار نه لرم. زه وایم چې دغه خدای ادعا به داسې کوي چې موږ امنیت مسؤول نه وو په کابل کې، یعنی نه راځو. اما بیا نه وای کتلی ورسره، دا ضرور نه وو چې دوی تللی وای. دا ښه خبره نه وه. او دا همسایګان اوس پاکستان کله چې د میلمه ژوند ژغورل کېږي که نه، د میلمه د ژوند د ژغورلتیا په خاطر باندې هغلته بګرام ته موازي فکر نه کړم چې دا دي یا دا ښه خبره نه ده. پروتوکول نه ایجابوله د افغانستان د ټول قوانینو خلاف دی. او لکه چې ولسمشر یې ور ویل چې زه د سولې لپاره پاکستان ته د امنیتي مرکز بېرته تاسو ته راګرځم، خپلې خبرې به بشپړې کړئ. راګرځم بېرته تاسو ته قدرمنونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. مرسب اوس راځم تاسو ته. تاسو څه فکر کوئ تر کومه ځایه پورې په افغانستان کې د سی آی ای د ځانګړو ځواکونو عملیات څومره بریالي بولئ دی چې که افغانستان ته راځي طالبانو مشران په نښه کوي؟ اما واقعیت دغه څه دی چې د طالبانو مشران په افغانستان کې نه، بلکې مخکې وویل شول چې ټول لیستونه ادرسونه ورکړل شوي دي چې طالب مشران چیرته دي، د طالبانو شوراګانې چیرته دي، چیرته هره فیصله کېږي. اما په یوازې په افغانستان کې دلته د جګړې د ګرمولو په خاطر باندې دوی هغلته هر څه دي د پاکستان څخه ترسره کوي. دغه ډول نظرات رامنځته کېدل تر کومه ځایه پورې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه ټکنۍ کوي او کنه په رښتینې توګه دا ثابتوي چې نور په سیمه کې د ترهګرو امن پټنځایونه شتون ونه لري؟ بارد سلام به شما و مهمانان و بیننده ها. اساسا سازمان اطلاعات مرکزی امریکا از 2001 به این طرف وقت آمدن اولین بار مسئولیت ها را از نیروهای ویژه امریکایی تسلیم گرفتن در جبهه ضد طالبان در پنشیر، یا با یک دست باز وارد عمل شدند در ساحات مختلف. و وقتی کابل در اکتبر 2001 به دست نیروهای متحد افتاد، سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا با توجه به سابقه کاری که در منطقه داشت تلاش کرد با استفاده از منابع محلی عملیات را در سراسر افغانستان انجام بده که خوشبختانه در اون مرحله بسیار مؤثر تمام شد و این نیروها تانستند در کمتر از 2 ماه طالب را از سراسر افغانستان اخراج بکنند و حداقل افغانستان را به یک ثبات نسبی برسانند. میمونه که آل چرا پس از 16 سال جنگ و مبارزه علیه تروریسم یک بار دیگر به نیروهای سیایی یا به تمرکز بیشتر این نیروها در افغانستان و در ماموریت مبارزه علیه تروریسم نیاز است، یا چرا در این استراتژی یا یک بخشی از استراتژی آمریکا و اداره جدید آقای ترامپ متمرکز به است که نیروهای سیایی بیاد افغانستان عملیات بکنه؟ من فکر میکنم با توجه به افزایش خشونت ها در 3 سال گذشته در داخل افغانستان، ناتوانی های مشهود اطلاعاتی در داخل حکومت و در دستگاه های دفاعی و امنیتی ما و مداخله کشورهای همسایه به ویژه کشورهای مثل ایران و روسیه، امریکایی‌ها را به عنوان کسایی که روزانه دخیل موضوع مبارزه با تروریسم در افغانستان هستند به اینجا کشانده که باید از تمام گزینه ها استفاده بکنند در برابر طالب و در برابر نیروهای حراس افغان و تا ای بتانند این جنگ را به پیروزی برسانند. اما اینجا تنها نام از طالب برده شدند، گفتند که سران طالبان را اینا هدف قرار میتن و درباره دیگر گروه های تروریستی که فعلا در افغانستان فعالیت دارند درباره از اونا چیزی گفته نشدند، پیشتر هم اشاره به این شدند و امروز گفته میشن که طالبان در حالت انزوا قرار دارند، تکه و پارچه شدند و اونا اینقدر تمرکز زیادی که امریکا سر از اونا میکنن خوب این هستند که سر دیگر گروه هایی که در افغانستان فعالیت دارن سر از اونا هم تمرکز داشته باشه. متاسفانه واقعیت چیز دیگه است. طالبان نسبت به 2014 و پیشتر از او به مراتب قدرتمند شدن. یک تئوری در شورشگری است که شما مرحله اول در مناطق دورافتاده و در حوالی و در حواشی یک کشور جابجایی میشین، بعد حملات از سر نهادهای دولتی انجام میتین و فرار میکنین. طالبا اون مرحله را تا از 2007 تا 2010 انجام دادن. پس از او شما حمله را آغاز میکنین به اساس تئوری در مراکز ولسوالی ها، این مرحله را هم گذشتاندن و آل طالبا در یک مرحله سوم از این قرار دارن و تا یک مرحله به پیروزی که
باساسی تیوری و او حمله بر شاره هاست یا کنترل مراکز ولایت هاست که ما عملا نمونایش را در دو سه سال گذشته دیدیم. ولی چرا به سوال شما بر بگردیم که چرا طالبان؟ طالبان امور رقمی که شما میفهمین از 94 که ایجاد شدن تا امروز یا نه تنها که خودشان به عنوان یک گروه تروریستی در برابر نظام و مردم افغانستان می جنگن یا میزبان تمام گروه های تروریستی منطقه و فرامنطقه هستند. با اول لحاظ بر از اینکه ایا را بشکنیم و مومنتمشان شکسته شود، ایالات متحده و متحدین ناتو افغانستان نیاز دارن تا این گروه را اول بشکنن، رهبریشان را بشکنن تا بتونن اون گروه های دیگر را مهار بکنن و زمینه فعالیتشان را محدود کنن. سلامت باشین، انشاءالله پس به شما برمیگردم. فیصل صاحب زن موضوعات اشاره وش و لیو هم در چی مستقل عملیات پاره بان دی سی ای دی خاص ځواکونو دویلی چی اغاب دست یا جوړښت لري چی پا همیشه دوی ځانګړي عملیات ترسره کوي او مستقلانه عملیات ترسره کوي او د امریکې اوسنی ولسمشر هم دوی ته دا صلاحیت واک ورکړی دی. اما په تیرو کې هم داسې ویل کېدل چې افغان حکومت یا په افغان امنیتي ځواکونو باندې هغه اعتماد دوی نه درلودلو، دغه معلومات به یې کله نه ورسره شریکول، د نه همغږۍ شتون به تر کومه ځای پورې دی دغه عملیاتو پر وړاندې خنډ وګرځي؟ زه لومړی غواړم دوه درې موضوعات دلته ښه کلیر کړم. یو دا چې په افغانستان کې بد او ښه تروریست نشته، که شل ډلې دي که یویشت ډلې دي که یوازې طالبان دي چې د ټولو اصلي موري نه ده. موږ د ټولو پر ضد جنګېږو او ټول زموږ پر ضد جنګېږي. د ټولو اهداف مشابه دي یا په ټوله کې بیخي یو هدف لري. هغوی هر څوک غواړي چې ساحه ولري، ګراوند ولري له ځان سره او دغه ځای فعالیت وکړي. موږ ټولې ډلې له منځه وړو. ولې یو شي ته به باید ډېر فکر وي چې که په افغانستان کې نن داعش دی، که په افغانستان کې حزب جندولا دی، که نور دی، که نور دی، که چچن راغلی دی، که له چین څخه تروریستان دی، که له مرکزي اسیا څخه دی، او که ټول د پاکستان دی، دا ټول د طالبانو تر کنټرول لاندې دی. دا ټول په هغو ساحو کې دی چې هغه د طالبانو تر نفوذ یا تر کنټرول لاندې دی. نو که چیرې موږ طالبانو ته تر ټولو زیاته توجه کوو چې هغوی له منځه ولاړ سي، نورې ډلې هغوی کوچنۍ دی، د هغوی ظرفیت زیات نه دی، هغوی د افغانستان له فرهنګونو سره، له ژبو سره، له کلتورونو سره هیڅ ډول مشابهت نه لري، هغوی په افغانستان کې ځای نشي ترلاسه کولی. د اولویت بحث چې کله مطرح کېږي هغه طالب دی، د هغوی رهبري باید په نشه سي او له منځه ولاړ سي. اما موږ تاسو ویل دل په دې تیرو څو کلونو کې داعش تر کابله پورې ځان رسوي، دلته مسجدونه په نښه کوي، خلک په نښه کوي، هر ځای چې وغواړي خپل هدف ترلاسه کولی شي، او په کمه موده کې د داعش دومره پراختیا تر کومه ځای پورې دې ښکارندوی کوي چې دا هم کولی شي سبا ته په همدغه ډول یو خطرناک ډله باندې په افغانستان کې واوړي. داعش تاسې وګورئ یوازې افغانستان نه دی، هغوی د اروپا په ډېرو مهمو او په ډېرو باامنه پایتختونو کې چاودنې وکړلې. اما د افغانستان داعش ته داعش سره په ډېرې کسان اشاره کوي چې توپیر لري، د پاکستان هغه څوک جوړ کړی دی د قوم کسان پیدا کړی او دلته خپل داعش د داعش بحث کوي. نو که تروریستي ګروپونه او د اشخاص افراد بحث وکړي په یو ځای کې یو څوک ځي کولای شي چې انفجار وکړي، ډلې پسې ربط پیدا کړي. اما دا په دې معنی نه چې هغوی دومره قوي دي چې بالاخره په دومره یو لوی سرخوږي بدل شي، لکه نن چې طالب د افغانستان لپاره دی. لومړی هغه ستاسو خبره چې د افغانستان داعش د سوریې او د عراق له داعش سره هیڅ راز مستقیم یا غیر مستقیم تړاو نه لري. دوهم دا چې د داعش مفکوره د افغانستان د مسلمانانو د افغانستان د خلکو له مفکورې سره سلواتیا درجه تغییر لري. بینندلته هغوی ځای نشي خپلولی، نه هم نور تروریستي دلته ځای ترلاسه کولی سي. که چیرې موږ د طالب غم خورو، طالب له منځه وړو، طالب نیست کیږي، نابود کیږي، په دغه صورت کې د نورو ډلو له منځه تګ، د هغوی د فعالیت مخنیوی او له افغانستان له هغوی څخه ساتل دا یو ډېر اسانه کار دی او هغه ممکنه ده چې اوسي. اوس د طالب فعالیت د نورو تروریستي ډلو د فعالیت لپاره زمینه مساعده کړې ده. که دا فعالیت له منځه ځي، هغه فعالیتونه خپل محدود کیږي. زه دوه درې مسایل نور غواړم ووایم چې یو وخت و چې په افغانستان کې میشتو امریکایي ځواکونو یا په ټوله کې اروپایانو هغوی مستقیم پر طالب باندې حتی د فایر کولو صلاحیت نه درلودې او دای د افغان حکومت کار باندې چې دوی خپله نن چې د طالب پر ضد باندې د امریکا تر ټولو مهم میډلې یا د سی آی ای سپیشلیستان هغوی راځي د افغان ځواکونو ملاتړ کوي، غواړي طالبان له منځه یوسي. دا یو ډېر لوی تغییر دی، یو ډېر اساسي تغییر دی چې راغلی دی او پر دې باید موږ کار وکړو چې دغه فرصت موږ د افغانانو په توګه د لاسه ورنکړو. چون طالب تروریست دی،
هغه افغانان وژني، هغه د افغانان قاتل د پردیو مزدور دی. د سولې پیغام مرتور کی چې سوله وکړه، د سولې پر پیغام ورکوونکو کې باندې انتحاري وکړي او صدربانی شهید کړي. پر سوله هیڅ باور نه لري، پر اسلام باور نه لري، پر وطن باور نه لري، پر خاک باور نه لري، پر کونډ رحم نه لري، پر تیم نه لري. بیننده داس یو ډلې په مقابل کې د دغه سیو فرصت ایجاد د افغانستان لپاره یو ډیره لوی خبره ده. دا ډلې باید وځپل سي، لمنځه یوړل سي، ترورستان دي باید ووژل سي تر څو افغانستان کې سوله راسي او تر څو زمينه مساعده سي چې موږ نور ترورستان له طالبانو له درس څخه هغوی د فعالیت فرصت ترلاسه کړی دی. موږ د هغو پر ضد اقدامات وکولای سو او بالاخره افغانستان وایي یوه بهتر حالت ستونل سي. اما بیا هم وایم چې په افغانستان کې ټولې ډلې ځپل کیږي. موږ هیڅ شعبت ترورست نه لرو، ټول یو ډول ترورستان دي، ولې د ټولو مورینه د ټولو اصلي سرچینه طالبان دي او هغه باید دومره سلامت سي. فیصل صاحب درنډن کولنده وقفه لرو. بیا هم خرغلاسته شاد صاحب خپل په اوس کې د سی آی امریکایي حکومت پر تګلاره کې هم ډیری کسان اشاره کوي چې همدغه ښکاره بدلون دی، ځکه په خوا به په دې ادارې یوازې القادې مشان دوی په نښه کول. اما مخکې یو موضوع ته اشاره وشوله چې افغان حکومت به وتوانېږي د سی آی د دغه ډلګۍ څخه چې دوی افغانستان ته راستوي دلته به عملیات ترسره کوي، طالب مشران به په نښه کوي، دې څخه په درست ډول سره استفاده وشي او په رښتینې توګه د طالب مشران په نښه شي، نه دا چې هغه هلته لکه په تېرو کې چې هغه صحو اشتباه سره شوي دي چې نن یې هم د همغه صحو اشتباه و څه دی چې د افغانستان خلک یې ورکوي قربانۍ. ګورئ دا خبره هم ښه وکړه، ځکه چې کله چې بي سي امضا کېده امریکا ویلې د موږ ماموریت ختم ده، القاعده له منځه بیوړ او طالبان د موږ مشکل نه دی، هغه افغانستان حکومت باید خپله ورسره وجنګېږي او د حل لار ورته پیدا کړي. نن که بیرته امریکا وایي چې موږ طالبان له منځه بیو یا افغانستان د طالبانو په ګورستان تبدیلوو، دا باید موږ ته یو ښه پیام او یو ښه نوید واوسي. موږ باید منفي اړخ ته لاړ نه شو، دا یو مثبت ګام ده. دوام لکه چې فیصل صاحب ورته اشاره وکړل، د نه مننه هغه شی چې ما ویل غوښتو چې ووایم. دوی ویلې افغانستان په سیمه کې یګانه هغه هیواد ده چې ښه او بد تروریزم نه پیژني. ایران یې پیژني، پاکستان یې پیژني، روسیه یې پیژني. دوی بل رقم ستراتیژي لري، بل رقم طرز تفکر لري. افغانان وایي که ښه تروریسته که بد تروریسته، که هغه ښه تروریست هم ده چې ما نه وژني، پاکستان یا ایران وژني، زه هغه ته هم تروریست وایم. مګر ایران او پاکستان چې وایي چې هغه چې ما نه وژني افغانان وژني هغه ښه تروریسته، او هغه چې ما وژني هغه بد تروریسته. دا ډېره یو واضح خبره ده، دې کې باید یو فرق موږ قایل شو او ډېر دقیق باید ورته متوجه شو چې دا عادي خبر نه ده. کله چې د امریکې ستراتیژي د افغانستان د سیاسیونو د راپور او د کړنو په اساس باندې جوړیږي، نو کله چې افغانستان ښه تروریست او بد تروریست ونه پیژني، نو امریکا څنګه راځي په دې کې تفریقه لیږي؟ دا داسې نه ده. امریکایان چې هر ځلې خبر کړی ده تروریزم او تروریست ویلي دي، هغو داسې نه دي ویلي چې یو نفر دا چې په هغه جمله کې خاص د طالبانو نوم ذکر سوی ده، دا په دې معنی نه ده چې یوازې طالبان وهو، داعش نه وهو، لشکر طیبه نه وهو، داسې نه دي ویلي. د افغانستان هر هغه څوک چې مسلحانه عملیات کوي د افغانستان د وګړو په ضد باندې هغه وژل کیږي. او د سی آی نمایندم چې تاسو ویلي دلته ګوري، موږ د راپورونو په اساس باندې، موږ د حکومت د راپورونو په اساس باندې څو ځلې داسې غلطي ګانې وسوې. په قندز کې د شفخانې په نښه کول، یا څو وخته مخکې په هلمند کې چې موږ تاسو خپله ځوانان عسکران پکې شهید څه پاکله دی جنت الفردوس ورکي، دا چې راځي دې کې یو بل فایده هم ده. سره له هغې چې د موږ خلک به ښه ترین کړي، د افغانستان چې ده پاکستان سره کوم استخباراتي تړون نه لري. کله چې افغانستان غوښتي امضا کړي چې هغه جنجال برملاسله، بیا هغه په تعویق ولوېده. امریکا لري سره ډیر تفاهمونه لري پاکستان سره، نو کله چې دوی سی آی وګړي راسي او مستقیم په غسی، دا بیا هم د افغانستان په نفع، ځکه چې د سی آی خلک په پاکستان باندې بر لاس لري. د پاکستان په اما د دوی لاس به دومره خلاص وي چې پاکستان کې دوی وکولای شي مستقلانه بریدونه ترسره کړي. یعنی بدبختي دلته دغه د شاد صاحب چې د طالبانو مشران ټول پاکستان کې دي، همدا اوس د امریکې ته معلومه ده ټول لمر نه روښانه ده. دغه عملیات او اغېزمنتیا به تر کومه ځایه پورې لا ډېره ښه اوسېږي چې پاکستان کې همدغه ورته شان بریدونه هلته دوی د طالب مشرانو د نیولو په خاطر باندې ترسره کړي. ګوري که پاکستان ډېر ځیرکانه برخورد کړي، عمل کړي، یا پلان جوړي، یا عمله کړي، یا هر کار څه کوي، دې ته باید موږ خفه نه سو. موږ ناس یو ګیله کړو پاکستان چې بیا ډېر را باندې فشار راسي، بیا هغوی دلخوران سي، هوښیاران بیا موږ سو.
من باید لغون زیرک و وصول من نه لغون باید متاتانه عمل وکو کله چې هلته پاکستان وګوري له هغه ورځې چې امریکې سره په جدیت باندې تعهد وکړو چې امریکا ورته تا باندې پیسې قطعه کوم کمکاري ونه کړي تاسې باور وکړئ چې پاکستان ډېر هوښیارانه کار وکړه موږ سره دي مناطق په راکټ وویشتل طالبان راانتقال کړه هغه مشران سم جای کې نور جای په جای کړي دي اته خارج ته لیږلي دي هغوی اوس داسې ښکاره کوي وایي دلته هېڅ اصلاً طالب نشته هغه ښځه مېړه چې اختطاف شوي ما خپله د دوی په هم تلویزیون کې مصاحبه درلوده ما ته ویل دا خو 15 کاله په افغانستان کې حضور ته نه دا په پاکستان کې و وانه تر اوسه پورې له هر شي نه انکار کوي د دوی انکار په ځای ده ځکه چې دوی ځیرک دي دوی پوهېږي څه رقم برخورد وکړي خو موږ باید اوس دې کې هوښیار سو او دغه امریکایي د سی آی استازو په همکارۍ سره د موږ انټلیجنس باید دغه ځایونه بیا ور برملا کړي او بیا یې ور په ګوته کړي او دا ځلې امریکا ته یو دا سوال ستاسو وکړو بدون شک امریکا د قرارداد لري پاکستان سره د دوی ډرون په پاکستان خاوره کې تر اوسه پورې ډېر زیات عملیات کړي دي او دا قرارداد لري چې شریک کول دی معلوماتو افغانستان پاکستان سره لري خو امریکای پاکستان سره لري کوم ودان سلامات اوسې جلال صاحب د دې ترڅنګ چې سی آی به د عملیات لمخې به د طالبانو مشران په نخ کې وی د دې ټول ترڅنګ به دوی بم جوړون کې عوام دا ډول هغه کوم تجهیزات چې دوی هغه د افغان حکومت او د خلک پرانی کاروي هغه هم دوی په نخ کوي د سی آی امکانات او هغه څه چې دوی په اوس کې لري هغه وسایل چې دوی لري او د غیر څخه د جګړې په لیکو کې استفاده کوي څومره وخت ضرورت تر څو په افغانستان کې دوی وتوانېږي وسلوال مخالفین یا وسلوال طالبان دوی مشران پنه کړی او نور طالبان ونه توانېږي په دومره پراخه کچه باندې دلته تهدیدات رامنځته کړي زه یو شی باندې باور لرم ک متحده ایالاتو خپل اراده ولري د افغانستان د جنگ د پایته رسولو لپاره او سی آی هم خپل هغه زه یو شی وایم چې دوستان به سره موافق وي چې په امریکا کې درې پالیسی دي سی آی خپل پروګرام لري وزارت خارجه بل پروګرام لري او وایټ هاوس اکثرا اختلاف لري د دې ډلو سره زموږ په پخوانی لوبه کې د افغانستان د پخوانی حکومت په دې کې مشکل په دواړو استخباراتو حکومت دغه ستونزه حل کړی تر ډیره بیره تر اده پوری اوس ال معلومیږي اما یا ځکه چې پاکستان چې بیرته د ټرمپ د سترګو ته شکره زه په دې مطمئن یم چې د استخباراتو اورګان چې بیرته د فوکس کې چې قرار درلود د غنه ووته نن وزیر خارجه چې پاکستان ته ځي شاید پاکستان ډیر نرمش ورته راولي او خپل ګټي وکي دلته موږ ته په دغه د امریکا د راتک څخه ترننه پوري پاکستانیانو د دوی په خبره چې زیرک دي ګټي وکړه درې عمده اساسي بنیادی په تاریخ کې د خپل ژوند وکړه اول هغه منطقي چې د ډیرن د کرشي فرضي کرشي په نمخ کې په نوم د آزاد قبایل یا خپلواک سیمه لیکل سیو هغه په دې معنی چې امریکایان ته ول چې موږ صاحب باید دغه ترورستان ول مشرف ول دا قوه انتقال کی و دا سرحدي قوات د وزیر فاتا او وزیرستان مکمل ونیول تر جوب پوری کاکړستان پوری دا منطقه ټول مکمل اشغال کی او 1000 نفر عسکري ځای په ځای کی په ملیشیا او خاصدار په ځای عسکر کی چې وسله او اسلحه راغ او دلته دستي کارتونه شنه کارتونه توزیع کړه د خلک په خوا د افغانستان کاغذونه دلوت هغه ورڅخه واخسي مکتب جوړ کی کلینیک ورته جوړ کی اخل کې ځان کی دا یو دوامه دا و چې په دې هدف څخه میلیونو ډالر زما د بودیجې څخه نیمه بودیجه دا خسته دي د تیاری لپاره د کنټرول لپاره د دې لپاره درېمه اوس بیا بل چې مې پیدا کړي دا اوس شروع کړي دي درګرد دیوال خو د زوزانو تار و غزول اوس وای دیوال کو وس وزور ختم چې دیوال کې خدای قومونه جلا کیږي دا تقسیم یې زه مجبورم چې بیا د سر جنجال وکم هغه امریکا ته وایي صاحب خدای غدي ز القاعده او تروریست ټول ختمهم خدای دې زه او د امریکای اوسنۍ حکومت ولس مشرم د دې وختون کې چې بعدم دا دیوال دوی هم دیوال منل نو دیوال خو د زما لپاره پتاوان دي ځکه چې دا قبایل خو آزاد قبایل دي دا مثلا نه دي السوي نن پرون شپه زموږ ولس مشر یو تصمیم ونیول چې د دې موټران بند کی اوس د زما د تجارت لپاره اني ډیر ګټه ورده زکه چې زما په انار او په انګور باندې پرون د چی زیات کی ټیکس زیات کی چې پاکستان ته ځي نو د په موټرانه باندې موټران اوس ما انګور انار دلته پاتې کیږي بل بازار د مارکیټ نه لرم مشکل پیدا کیږي تر څو چې دغه د لاجورد لار او د نور لار سمسي مش کولای شي چې خپل لار پیدا کړي پاکستان موتاج نه د مسله د طالبان باندې راځو طالبان هم په طالبانو کې زه مطمئن درته وایم چې یو تعداد ښه خلک سته یعنی
شو بد باید ولری سره چې هغه وابسته د استخبارات ندی اما یو گروپ مطلق مطلق د قانید ډل سره هغه د سی آی سای هغه ډلې دی چې عملیاتونه هم کوي پروګرامونه هم کوي اته د اعلامیه هم د چالیکی سی آی به څوک پنه کوي هغه ډلې چې هغه مستقیما د پاکستان استخبارات تر لاس لاندې دي کنه ښه خلک بو کوي تر اوسه پورې تر کومه ځا پورې دا ډول یو توفیر چلندوی تر سره کوي دا ډېر توفیر مشکل دی او د دې تثبیت کوي غواړي دا ختمولې زه په اطمینان درته وایم چې دغه اوس تر سبا پورې دوی ټولو ام مرکزونه معلوم دي ام دغسې ویشتلی چې زه په قندهار کې د طالبان په وخت کې بندي وم هغه ورځ چې موږ بندي په موږ باندې کروز یې وویشتې کروز راغې مابس ته چې ورسېدې داسې یې ودرول پوښ په خپل سترګو وکړې یعنی دی کنټرول د تخنیک بیخي مطلق لري چې کولای شي چې په ستن باندې څوک ګیر کې ووجنې دا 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 ممکن دی چې دوی ونه وجنې یعنی یا مثلا ملایبت الله راځي هلمند ته ګرځي یا نیمروز ته ځي یا بل چیرې ګرځي په سیمو کې ګرځي قمندان ته هدایتونه ورکوي قمنده ورکوي دا نو د دې سلامات وزیر جنرال صاحب دا جنرال ګرځم اوس مال دی نو د دې لپاره زه فکر کوم دا او پرچلوبه دی که موږ ګټه واخلو یو ټکی دی روم دا به تر ګرځم به بشپړ کړی د خپل خبرې درنه کلنده وقفه لرو مهرباني وکړئ خپل خبرې بشپړې کړئ په لاندې دا زموږ د استخباراتو دي زموږ استخبارات واقعتا د په صداقت باید درته وایم چې په ډیر کم امکانات سره زموږ استخبارات په دغه 15 کال کې دوه نه عمده او اساسي او پراتفي لوبې وکړه چې پاکستانیان په جړه وو مشرف راغی و رئیس جمهور ته کښېنستې ول رئیس استخبارات د لیرک درې واره او زمر اسدالله خالد دی لیرکی وی وشتي امر الله صالح کور ته ولاړی د آخرین قربانی نبیل صاحب دا صدقانه وایم کله چې نبیل صاحب لیرسو زه په مسؤلیت درته وایم چې زموږ او پراتفي لوبې بند شو او اوس د استانګزی سه په وخت کې نو پراتفي د باندې لوبه لري او نه بودجه لري دا صادقانه وایي چې د دې مشکل په وخت کې سلامات او بودجه چې ونه لري تو پراتفي د پیسې چې ویل کیږي چې پراتفي پیسې دي او پراتفي پیسې چې موجود نه وي ته څنګه جنټوري عملیاتونه کولای شي زه پرون په لال مسجد کې عملیات کول د نن په زما په دارک په 15 متر کې عملیات ډیر زیات مننه کوم کور مودان سلامات اوسه یو شمیر سم چې بحث هم پر وښو چې دلته د پاکستان د استخباراتي ادارې او د امریکای د استخباراتي ادارې ترمنځ کومې اړیکې چې سی آی او آی اس آی له پتیرو کې دوی ځان سره لري او په افغانستان کې هغه طالبان چې مستقیما د آی اس آی تر تاثیر لاندې دي آیا دلته به هم دوی وتوانېږي دغه ډلې په نښه کړی شي او یا به هم دلته هڅه دي وشي هغه ډلې چې هغه دومره موثر نه دي هغه دوی په نښه کړي اساسا امریکایا گروپ های را توسط نیروها هدف قرار خواهد دادن که تهدیدات بسیار جدی را و دست بالایی در عملیات ضد حکومتی یا ضد نیروهای ائتلاف دارند. امریکایی‌ها ترجمتاً همیشه در جنگ‌هایشان که تهدیدات دست اول را هدف قرار بدن. تبعیض در داخل افغانستان رهبری ارشد طالبان نیست. اکثرا در شهرهای مثل کویته، پشاور و جاهای دیگه در پاکستان یا حضور دارن و اگر قرار باشه که ما توقع داشته باشیم که امریکایی‌ها ایره به خاطر ما در طرف مرز هم انجام بدن نه پاکستان یا حکومتش اجازه را برای امریکایی‌ها میده که شما مرخمی که میفهمین مسئله عملیات هواپیمای بدون سرنشین در پاکستان یک مسئله بسیار بحث برانگیز است از اول لحاظ فکر میکنم اما قرارداد دارن که اونا میتارن بله فکر میکنم چیزی را که آمریکایی‌ها بسیار تلاش میکنن انجام بتن است که بلحاظ دیپلماتیک فشارهایی را که در دو ماه گذشته بر پاکستان وارد کردین وارا وادار ساختین که در برابر طالبا و در برابر طالبا و تروریست های چند ملیتی که در داخل پاکستان پناهگاه دارند اقدامات جدی روی دست بگیرن ولی در داخل افغانستان تبعیض چون طالبا به یک قدرت بیشتر تبدیل شدن و یا صاحب مراکز بیشتر امروز نسبت به دو سه سال گذشته هستند و او طرف مرخمی که پیشتر میمانا ما گفت جنرال صاحب ضعفای اطلاعاتی مشهود وجود دارد در داخل نهاد ما نهادهای دفاعی و امنیتی ما امریکایی ها مجبور هستند خودشان یک بخش از ماموریت انجام بدن ما یک چیز را میخواهم بگویم که ما امی مسئله بنوان
مردم و ملتی که در نیمه کشور زندگی میکنیم مسئله توهم مرزی را با پاکستان یک طرف کنیم. تا وقتی این مسئله را ما یک طرفه نکنیم ما به یک راه حل نمیرسیم و از طرف دیگر نگرانی های مشروع پاکستان که یک بخشش مسئله دیورند است این باید حل شود. اگر حکومت ما اگر مردم ما میخوان به یک صلح برسن حداقل یکی از موانع را از سر راه اینمی گفتمان بین افغانستان پاکستان که مسئله مرز باشه ای را بردارن. ما باید بیایم در قرن 21 زندگی میکنیم، بریم رفراندوم کنیم، بریم از مردم خود پرسان کنیم، از جنوب خود پرسان کنیم، از شمال خود پرسان کنیم. کمین مسئله چطور حل میشه؟ توقعات بسیار بالایی داره فرندیش. بحث عمده نگرانی عمده و نگرانی استراتژیک امی است. طبیعی نگرانی های دیگه وجود داره ولی او در بسود دولت افغانستان هم است. مسئله انرژی است، مسئله انتقال برق است، مسئله دستیابی به بازار آسیای میانه است. او به منافع ما هم است، میشه در یک میکانیزم هایی که از پیش برش سنجیده شده یا برش سنجیده شده این همکاری ها ادامه پیدا بکنه. مسئله دیگه است که میخوایم عرض بکنم که جنگ افغانستان یک عامل نداره، عوامل مختلف داره. ما اگر توقع بکنیم که نیروها بیان برای ما جنگ را پایان بدن یا هر نیروی بیرونی دیگه بیاد جنگ را برای ما ختم بکنه این ناممکن است. ما باید به یک تفاهم درون افغانی به مسئله برسیم، با بس را از داخل به بیرون ببینیم. بصره از بیرون به داخل دیدن مشکلاتی را ایجاد میکنه که ما تا 16 سال گذشته امروز او مواجه بودیم متاسفانه. سلامت باشین. تشکر سیب. اسکراش کده ده حل پلا رو شارو بانی بس وکلو فیصل سیب. ترکم از پوری مگا و تاس افغان حکمت ترکم از پوری کولیشی نالیوال تا در قینات ورکی. یا پو اوز که افغان حکمت ترکم از پوری توانه دل این نالیوالی پده بانی قانه کردی چی دلتا که طالب دی که دایش دی که هر سوک دی هغوی تاس تم گاخ پیخوی او دا باید پا یو شانسه دلتا لمنزه یولدشی. دغه د قینات مسله زه فکر کوم چې په دې کې نور سوالونه حل دي. نړیوال په دې قانع سوي دي کله چې یو ځل د هغوی ماموریت پای ته رسېږي هغه خپل میشن کمپلیټ اعلانوي. په 2014 کې ما تر هغه وروسته په بروکسل کې او په وارسا کې زموږ سره ډېر د لوړې کچې د مرستې تعهد کیږي او بیا پر هغه باندې عمل هم کیږي. نړیوال عمل پر کوي. بیا تر هغه تر څنګ د ځواکونو لپاره په عملیاتو کې د خلاص لاسۍ لپاره صلاحیتونه اضافه کیږي. مثلا د افغانستان هوایی ځواکونه نور تقویه کیږي او خپله د بهرنیانو هغه ټیمونه راځي چې هغه د یو مشخص هدف لپاره د کافي تجربې خاوندان دي تر څو د افغانستان خاص ځواکونه هغوی ته مشوره ورکړي د هغوی سره کار وکړي. دا ټول د دې ثبوتونه ورکوي چې نړیوال دې نتیجې ته رسېدلی دي او د افغانستان حکومت اقنته تور کړی دی چې دلته ترورستان چې دي که څه هم لومړنۍ قرباني یې موږ یو تر ټولو زیات زیان یې موږ ته رسېدلی دی او که چیرې مستفید کیږو مستفیدین به یې هم موږ یو. اما په عین وخت کې دا ترورستان نړۍ لپاره هم یو خطر دی او که نړۍ دلته کار ونه کړي نړۍ په خپلو کورونو کې هر څوک په امر کې نسي پاتې کېدلی. مهمه ده چې هغوی دلته ترورستان له منځه یوسي. دغه قینات یې حاصل سوی دی. زه مخکنۍ موضوع کې وشته اشاره کوم چې ولې یوازې طالبان په نشه کېږي کنه. زه غواړم ووایم چې امریکایانو په افغانستان کې یوازې طالبان نه دي په نشه کړي، هغوی نور تروریستي ډلې هم په نشه کړي دي. القاعده یې مثلا د هغو ودانۍ هدف دا و چې القاعده له منځه یوسي. یا مثلا په ننګرهار کې تاسې ولیدل چې پر داعش یې تر ټولو لوی بمب استفاده کوي. په دې معنا ده چې داعش استفاده کړو داعش نور ورسره زیات شو. له دې چې داعش کم شي هغه نه پوهېږم چې بم نه داعش زیات سوی نه دی. که تاسې وګورئ مثلا داعش یو وخت په زابل کې و، په هلمند کې و، په کندز کې مثلا ځینې ځایونه خلکو لیدلي و، په ننګرهار کې دي و، او په ننګرهار کې داسې نه و چې په یوه یا دوو ساحو کې و، په ټولو ولایت کې و. حتی دا هم و چې په کونړ کې به شاید وي. نن دې په هلمند کې داعش نه لري، ته یې په زابل کې نه لرې، د نورو ساحو څخه په شاید وایي داعش نه لري. خپلو کورنیو سره هغلته دوی ټرېننګ سنکترونه جوړ کړي دي، خلک روزي نه. هغه داعش نه دی، هغه داعش چې مخکې و راغلی و تور بیرغ لري. نو داعش په افغانستان کې همدغې څخه پېژندل کېږي چې تور بیرغ دی. او اوس که دایې ویشتلو ته تاسو ټولو ته یو بیرغ ورکړي، دغه رنګونه شاید خلاص سي چې موږ هر یو ته جلا جلا رنګ ورکړو. اما یو شی دی چې هغه داعش چې د افغانستان داعش دی، حداقل هغه یوازې تر ننګرهار پورې محدود سوی دی. سلامت اوسې فیصل صاحب، بېرته راګرځم تاسو ته. خدمتونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم خرالاست شخص عبد حلار ترازو، تاسو څه فکر کوئ څه ډول ممکنه ده چې موږ تاسو وتوانی ګونو په افغانستان کې دغه بدبختۍ ته د پای ټکی کېښودل شي؟ که طالب دی که داعش دی که هغه څوک چې هغه د افغانستان خلک وژني، نور دوی خوندي ځای ونه لري او بدون له دې څخه چې په دوی کې توپیر شتون ولري په نښه شي.
اول خو بیا تکرار وایم زه یم تاییدوم د فیصل صاحب خبره چې داسې نه ده چې طالب ولو داعش نه ولو تروریست تروریست افغانستان ته هم امریکا ته هم دا خبره باید هلته یادې کړي باید تشویش ایجاد نه شي چې ګویا حکومت د موږ چې ده داعش ته غږ نه کوي او یوازې طالب ته غږ کوي خو همدغه بدبختي تر اوسه پورې شتون لري حتی د امریکا په دې باندې پلاګ انل کیږي چې دوی داعش څخه په افغانستان کې داعش نه پوهېږي هغه خو بعضې خلک دي چې کاسټونه پورته کوي زما سره کاسټونه سه بیا کاسټونه ورک شول نه پوهېږم دا ولې داسې دیوالو کې مږک ډېر څه وي که څه بله په هر صورت هغه ادعا ده ثابت ته تر اوسه چای نه ده سوی دښمن دښمن ده څه هر څوکي هغه وزل کیږي او هغه لمانځه وړل کیږي بل دې بهر صاحب په خبرو ته ډېر په تاکید هم ډېر ښې خبرې وکړې موږ وای وای ملا عبد الله په هغه کې آزاده ګرځي بیرته پاکستانیان موږ ته وایي نو ښایي تاسې څه کوئ چې ملا عبد الله تاته آزاده ګرځي ګوره بعضې شیان باید تفکیک کړو موږ بعضې شیان جزئي شیان دي که نن ورځ پاکستان امریکا ته ثابتوي چې ګوره زه مې سره تړمه افغانستان ته نه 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 جنجال مې تړل وا خلاص پرېته راولېږه نور هم تروریستان راولېږه دا خو د حل لاره نه سوه د دې لپاره چې ما قوم بیلیږي دلته د زرهاو ماشومان مړ سي خو که هغه یې تړي دا د ډیورن مسله د افغانستان د رئیس جمهور صلاحیت نه ده دا د خلکو ته صلاحیت ده لکه چې دوی ویلي په ریفرنډم د بایدل سي چې فعلاً د ریفرنډم وخت نه لري که پاکستان یې تړي موږ باید نور ورته ونه وایي چې نه نه جنجال دیوال نه دي بېرته چپکه رالېږه تروریست نور هم راولېږه خبر مې پاتې ده د غنی صاحب د تاګ لپاره اول خو خصوص ده هلته ورغې ل راکټ نه جلوګیری وسو ل رابندی نه جلوګیری وسو ل رخصتی نه جلوګیری وسو دوام افغانستان ټول منګ افغانستان د بګرام هم د ما وطن د اشرف غنی وطن د دلته چې تل ده یو سلسله مجبوریګان دي او افغانان باید خپل غیرت هغه وخت په کار واچي چې امریکایي د پیسې درکې ته مکتب جوړه ته ځان ته قصر جوړه امریکایي ته پیسې درکې سړک کې سړک کاګل اول ته غیرت نشته بیا چې کغنی التلار بیا افغانان ته دی غیرت نشته سلامات سی پدې لاندې ول سره جنرال صاحب باید وایم چې امریکای ما ته مف پیسې نه راکړي امریکای خپل ځان ته دی ورکی زکه چې ما نه پایګا ور کړی دی زه چې محاسبه وکم نه اشاریه 15 میلیارد ډالر زه د کال باید خپل قرارداد مو پیدا کول چې پدې چې موږ تر وطن په لوی جرګه کې د کرسي په وخت کړی دی زکه چې موږ هم کارځي په پیسې نه ورکړي قطر کې ورکی زه د باس نو تر تر چې د سې افغانستان ته قطر کې نه ورکړي او کری دوی باید کری وره کړو نه شرف 15 میلیارډ کې مرته محتاج نه بل ما د چې راغل دي ما نه دي غوښته د راغل دي د پخواني جمهور رئیس د امریکا وای وای زه د خپل د افغانستان په خاطر نه تلم زه د خپل د اهداف لپاره تلم د امریکا د جنگ لپاره تلم زه د ترورستان د وال لپاره تلم په چا د هغه هدف اجرا نه کوي د جرمني کوم پیسې ورته خو خو کې صاحب جرمني کوم پیغاسته بالکل اتمن نه ورکی اتمن نه نه ورکی زړه نه ورکی ولی مارشال پروګرام کې پیسې ورنه هغه مارشال پروګرام بس هغه پیسې باندې حسابي موږ چې دې موږ د فیصل صاحب په خبره داعش په کوهستانات کې موجود دی والي سرپل وای زنوایم په بدخشان کې د وکیلانو د بدخشان ټول ادي اسناد سره وای زابل کې زابل کې په خاک افغان کې پرون لا جنگ وو نورستان جوزجان بادغیس سرپل او نور ولایت کې ټول موجود دی او په جلال آباد کې قوي تر دی او نورستان بيخي شدید والي چې پورته دی اوسنۍ شرایط کې زه وایم چې اوس امریکا وای وای تر سوچ دی یو طالب پاتې سي ز پاتې کیږم طالب وای تر سوچ امریکا پاتې سي یو امریکایي افغانستان کې ز جنگ کوم نو په دې معنی باندې موږ باید د دغه مسله حل کو د حل لار دا چې باید موږ بین الافغاني مذاکرات ته راځو هر رقم چې د حکومت په موجودیت او د امریکایانو په موجودیت باید دلته یو مذاکرات وشي او د الله تاسو مخکې ویل د حل لار باندې تاسو اشاره درلودله که بیا موږ په دې لاندې ول سره څه ویل تللی فقط چند مورد بسیار کوتاه میگم خوب است عملیات ها آغاز شوه رهبری طالبان هدف قرار بگیره ولی ما میکانیزمایی را که عمل کرده این نیروها را حداقل یک نظارت برش وجود داشته باشه باید انجام بتیم حکومت افغانستان را میتونه در تفاهم با امریکا انجام بده و ما باید از تکرار اشتباهات و تخلفهایی که در گذشته این نیروها و این پاراملیشی ها انجام دادین باید جلوگیری شوه که خدای نخواسته سبب یک مشکل کلانتر باشه سلامت و چیزاتم تشویق الله خوران که رسر گردون وکر رنون کلا تفسخم من نکام تربیه در خدای فامان